اغلاس <سؤال> پروانه بنداردن عجیبې سره او د مېکي ما ډېر محترم استاد عظيمي صاحب خبرې کولی اول ښاغله <سؤال> استاد سلام <سؤال> تاسو ته سم خيرالهي خوشاله اوسئ ستړي مې سي او ورډونې کې د خوشاله نېمر غوس از <سؤال> می سم چې څنګه سټډیو ترلاسه نو ما ورته د سټی مورتو د کتلې مورتي مزیمي ساب دا څراځ دی چې د افغانستان د وچه ډوړې او دوري ټانه چاغې نه مخده نه خېټل لري نه نسل لري اموس سمارټ پاتې هلاک معنی 50 کاله مشر دی د 2 کلو وزن لار مزیت څوکم خو نه ماشل فټ پاتې دی فټ پاتې دی راځه پتی اشیک خو نه یی نو ز ز مینا خوب د ژوند یو برخه ده مې کنا او دغه څه برخه ده الله تاسو کین کار تر کې کین کې زو نه تري کوم از مې سبې له خسته برخه ده دا وسته ما و دې تکرار تا کته او بالکل کنا نو به دي باندې بیا مو تا خبرې وکړو ځکه زما ګنن چې کومه موجوده هغه رواني یا اسابي ناروغي ده د انسان په وجود باندې څه هغه زلري ځکه اکثره منګداوي چې نو بس فرق نه کوي منګ روغ جوړ ی خپل روزانه کارونه کوي او منګ اغنشتنه آیا واقعنم دسته چې هیڅ اغذیه په بدن باندې نور دا ناروغینه لري نو زه فکر کوم چې ام ویډیو کلیپ ګورو بیا به تراسانه کې خپل موضوع ته ادامه ورکوم عصبی یا رواني ناروغي دي اعصاب او نپراته د انسان په بدن باندې هم پدې اغیزې کوي د انسان د پوستکي خللال ماين زوري او انسان لاشلي عمر نه زوړ ښکاری د سترګو خلای لمان ززي او پوستکي ګنزکيږي کوم څوک چې عصبي تکلیف لري د سروختانې هم توييږي د بدن هورمونونه کمزوري کوي او په دغه ناروغانو کې د وینې فشار او د وینې شکر هم لوړيږي او مداص په دغه ناروغانو کې د ژړزې زرابان لوړيږي چې دا د ناروغ لپاره خطرناک دی عصبي د ناروغي د انسان حافظه کمزوري کوي او نشي کولای چې کوم سپیاو تاسو ته. ا سابې ناروغي د انسان بدن هم د ناروغي او په مقابل کې کمزوري کوي او یو عادي ناروغي کولای شي چې انسان لپخو غړزوي. د ا سابې ناروغي یو مهم ټکی دا دی چې ناروغي انسان نشي کولای کوم څه چې خوري هغه هضم کړي او په اورته ناس ناست یا پیچش پیدا کړي. هاوبل مهم ټکی دا دی چې د ناروغي انسان اځلاتي سیستم هم کمزوري کوي. یانه چې د ناروغي انسان هڅو کې هم نمانځي. او تر ټولو مهم ټکی دا دی د ناروغ انسان دی ویلي جرییان هم کمزور کیږي یعنی بدن نشي کولایږي نه پاغه اندازه چی بدن ورتاړتیا لري پمپ کیږي نو نن د موزمنګول راغسېده زه به دایمه چې همیشه دا خبره کوم چې ما ډیر پیسې ندي ګټلې خو ما ډیر خوندستان زلرمه او پاغي کیه وازمی صاحب هم ده او کله کله چې داسي سوشیانو ګوري په سوشل میډیا کې دغه کې نو خامخا د دا کنسنډای چې ما ته نسیتم کی او بیا زه چون کی شوخی کومم اغه زلک پټوک واخلم په د باندې لګه بدل لګی کی او د دانن موضوع چې موږ غوښی غن دي د پراغه سره چې په تیرو څورځو کې تاسو ګوري یوه لري یو موضوع را پورته شی بیا بل موضوع بابل موضوع ولې د سیده او دا ټول هغه خلک دي چې هغه ځ فکر کوم چې رواني تکلیف لري او زکه رازې چی اول خوده پوي شو چی دغه منګه راغسه اول د رواني تکلیف په با وجود باندې تفاهه لري اوس دا خبر کوم چی یو انسان روغ په صحت کنه په مزغوب نه اسابب یعنی رواني تکلیفونه لري دا هغه ولني فوکس په خپل ژوند باندې څنګه خپل ژوند خکه چی څنګه دغه د لاسه بل تفاده ورسیږي او که داسه تاسو نه ګوري او څومره خلک داس ګوري چې منفی خبري منفی کارته همشه ته وږي نو په دې باور لري چې هغه رواني تکلیف لري واغه د اغیتوبچ کیږي هغه بنازي می سپټه پټي امنونه سلامتو سنج بجان پرتل شکه دې ټولنه کې په دې هيواد کې په دې سیمه کې په دې سیمه کې په کو کو زپختون خاله ک بر پختون خاله oh. خاله کرسته پاتي دي oh. سواد نسته لوست oh. نسته oh. لغو پرې څه حقیقت راځي پرتل شکه لغو چې اړتیا زي درو oh. دوغه وخت oh. کله وران کړی دوړي دوړي کړی او یا افغاني رژیمونه بو یو کس به ادم ک به ورست د تاقاتو کریډیت څو ګنا ده لور دا څو ګنا ده ما زماګه پرونم یو مینه ما راکولم سره خبرې کولی فرخوندي سره څه و شو او هغه چې ژوند د لاس ور کو څنګ مرګ غی له ور کو غنورستو محکامي مول ټول ویل چا بي ګناوه او پر ترشکو نو څو خپل دره را هم و سوای چې مونږه اشتبا کړي تا څوک سده په دې مرګ کې نقش ته اصلي بسته ده نجبا جان ته تاسو یو وخت دې پاول کې تاسو پوښتنو کړې تاسو سوالي سمارټي زما په اړه مې ویل ز تاسو زما د لاسو کلمې څخه نو ګوري ډیره به خوړه ته باندېسی ډیره به خوړه ته باندېسی ما په یوټیوب کې ډیر خبرونه ډاونلوډ کړې دیغه وخت هغه aksuna هغه سره هغه قوره هغه ما زما وخت کې خوند خوند را نه کړ مله د چی دی یو خو هغه هغه حالات چې زما خبرې په هغه وخت ډیره پخې نه وي یو هغه هغه خوڅ هغه ما لري کلی بلی سکدا څه دی وڅ کوم خلک وڅ دا, <laughs> دا خبرې ما وری زو خو سپدی باور نه یم دا خولې ابتدایي مسایل و چې ما په ورک کې کله ما تجربه دلته کمې کار کوي خلاصره دویمه مدققه ځایي هغه وا هغه ځایي او لوک اه ما ت بیا مکران وای په پانتن کې په نور ځای کې چې مکران مې دی وسازان دي راباندي چې ته تکې چې کې دا ولی ورځ پر ورځ ځو نه کې بیت دی خطر روانې خلک باید هغه شي مړاوی شي زړه او ته به هغه کې ورځ پر ورځ انرژي د ډیریګ پر ورځ پر ورځ د کارونه د خورې د زماتون د ډیریګ د علت شیدل زاو مورید ور موسیا دونه وکمت تاسو تم ټول دوستانو ته زه فکر کوم چې څو څو کارونه دي چې کومه ځګرې کومه خلاص لري لږې جملې نه لږې جملې نه ول میډیا د زیانه تعقیبوم لاس کړي کومه تلویزیون دل لري افارين او او ست او دا سوشل میډیا مر سره ور وخلې یعنی په تعقیبوم تم تانځي شته تعقیبوم ارام شند خش شند سم شند صلب هغه زما غو نه نه راځي تدیر پریشان وینم ما خندا کی هغه څه کی چې ما ته دا شو سړی مې دا هیڅ نه و پدځکه چې سوشل مې نه وګورم او تدیر خبر ده تدیر خبر ده او وس واستقامت مختلف یعنی ما زو زغورم دوسم ته تاسو وایم چې یعنی تاسو سره سوال پیدا ای او واقعاً په دې په حد څخه کې چې سچ سدا نو زه تاسو ته وایم چې وازه زین خپل ارام کوي او دا تا د تاسو د بدن په کنټرول، مدیریت او رهبرۍ کې خورا ډیر نقش لري. او دا کې د غید... وجود Mm -hmm. د تاسو د روان نامتاثر ده او تاسو روان د تاسو لوجود نه او د تاسو وجود د تاسو روان نه oh, کله oh. د لاس خږي ځین oh. بعدم خرابي کله د ځین خرابي لاس بعدم سياره کتنه کیي شول شول بکیږي oh. تاسو کله لیدلی مېل کی ساي هي ډوډۍ خوري مزه کی oh. ولی د دې کور او د مليت څه تفاوت د خپلو تم هغه په اسلاته مرخړې په لاو درته پخې یالته آل تیم درته پخې دلته ولی او ډول خوان کی یالته بل ډول خوان کی ځکه څالت ته زهنه ډیر ورته چمتو یم اول ته خ خوان کی یا مسمیلی ولې خوانکه میرڅه څه کمال لري یا چکر ما څنګه کمال لري ته انوس د خپل کورنۍ او خپل اړیکو دی موارد لري کې بیا خوشاله او سوس تیرنی وای څه د میډیټ تکلیف د بډورو تکلیف د روماتیزم تکلیف د زړه ساکتي مسایل د مغز مشکل دا ټول په زين پورې حل لري یعنی تاسو اجازه راکئ زه په پنزل د ګل سره تاسو کله چې ستریس لري نو مټر ډاکټر سابيل چې ور سره به د ستریس بد اوګونو په یوناني د اوګونو خبرې کوي کله چې تاسو ستریس لري دغه کورتیزول ترشوکي د کورتیزول دسه د لکه زهر یا هورمون ده د هورمون ارو په انوي کته سود د غيوا یو قطره دی د هورمون په دې ګلاس کې و اچوي او په دې ګلاس کې ټوټه اډو کوي کوي او یا شپه کوي چې ته کې د دې چې دا شپه پېتې راسي سبا تک راسي تاسو بوویني چې غړډو کایله کوړ ټول یې راوېد اعلان دی ولرای نو تاسو فکر وکړئ موږ هره ورځ څومره څښلرو او دا زموږ بډو جوړو ته میدیته سګو ته یې نه ته ټول زړه ته د اول انسان ولې ټول افغانان ولې په په سلا شپته په څو لګې میدیته تکلیف لري دا ټول خوړې سیدې خوړې واړخده امر ډېرې استونز لري ولې د هازمې استونز لري ولې شش استونز لري دا د دې هورمونونو څخه پورته کېدل دا تاثیر کوي ولې وسوک شکر پیدا کوي یک شکر لري ولې استونز د شکر پورته او کتبي دغه فشار استونز ته د وانونو ولې استونز ده دا ولې پیدا کوي دا دی بډو استونز یا مثلا هم د 70 استونز هم د غړ استونز کروسلول دا ډېرې استونزه اطه د سرطانات نه ده د ری غلک په دې باور دي چې دا یو یا فاده یا وګه ده یو شایع ده د سرطان په نامه چی نهسته د دوی د سوایي په دنیا کې د سرطان په نامه چی نهسته یو از فوبیا ده وایو وخت یونان کې و ناروغي راغله وایي د ناروغي ویلې چې زسر کسان وزم بیا وایي چې تیر سره درې زر کسان وزم بیا وایي د خلک راغله ناروغي نه پټه نوکله افسانه ده چې mm. تا خو ویلې چې زر کسان وزم وایي ما زر کسان وځلی او 2000 ډار وځلی <laughs> ویره وزليدي يعني د څه لا دغه ویره دغه ډارونه دغه ستسونه رینزټنه دغه خفګانونه دغه تششونه د انسان وزن ډيري خوبي خرابي اشته خرابي شکر لوري دغه خلګ وزن کمیږي او سره او په دې پرشان کې خو یا وزن ډيريږي یا کمیږي دغه ستس متاثر وي به ترازو او دا کمی وږي خبر دي چې مونږ د رواني تکلیف خاصه بوزي په دې باندې خبرې کوم دمه